او نه په تا باندې زورور یم، یعنې نه په تا زورور یم چې ځان بچ کړم، خو یو کمزور انسان تا ته پروت دی. ولیکن لا اله الا انت، د عبادت حقدار نشتی مگر یو ته، خو د ده د مرګ قصه ډېره ناشنا ده. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، ابن شماسه المهري وي وي عمرو بن العاص باندې چې کله ځن کدنو دوی موږ پسې ورغلو، وهو في سياقة الموت، دك ټیم کې بس نږدې و دغه د سا وته، فبكى طويلا لذات وجهه، او بيد مخدي ديوال تواله يسوع سرناس عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما دم صحابي وتوي يا أبتا يا بلارا، أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا، أما بشرك بكذا بيغمبره قولة تالا داك زير در كده ودا در كده ودا در كده بمخي روالو دي زوي تيوي جي دري قسم حالات بمانا غدي جي، إني كنت على أطباق ثلاث زوي بابا ما يدري حالات راغلي، لقد رأيتني وما أحد أشد بغضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مني، يو آغا وخو چه ده پیغمبر سر چا دمر دشمنی نکو لسمر چه ما كولا او گرزه دمه چه سنگ بمرکوما، فلو مت على تلك الحال نجانم پا دی چه خده چه باغ وقت نیم مرشوه که باغ وقت مرشوه ما يداریک بجانم ده. فلما جعل الله الاسلام في قلبي، وی چې کله الله زما دې زړه ته اسلام ور واچو زه راغلم په پیغمبر پسې، د دې په ځن کدن کې لګیا دی، وی پیغمبر ما ته وی چې ابسط یمینک، عمرو د خیل اسلام مخکې کې چې بیعت وکړو، او هغه راپسې د خپل خیل اسلام مخکې کړو، وی ما ورته وی چې نه ما خپل لاس نه کړو، إما تويتي مالك يا عمرو، عمرو تقول أسراك هدو، إما تويتي أردت أن أشترط يشرط لكما. زو بيعتكم وبيشرط، وبيغمر سر المسكين شو إما تويتي عمرو تشترط بما إذا تزي شرط لك. إما تويتي أن يغفر لي الله ما بغي. كان لا بخي وزما قول أولا بخي زعلا. زوز بيعتكم. إما تويتي عمرو، أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله؟ عمرو تا تنا بتنيشي تي إسلام قبله ونخوز على طول قلونا خاتمه. بما دا غسل بياتكو وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أجل في عيني منه. ندعا غورزينا دا بيغمبر سر جماع سمر محبتك ودمر ما دا چان سر ندى كده دا بيغمبر نزياد قدر من ما تسوق نخكاره. او باغا تم كيم دا خبر وكره وی داگه پا دیدن بانی موشه وینه ایمه داگه دویم حالو، ولو مت على تلک الحال لرجوت ان اکون من اهل الجنة، که بدل ورزو که ملو جنت تبتلی با ورزو که مل نشو. ثم بید اگین بعد من بانی دا حالات رالو وقتو نرالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نلالو، ما أدري ما حالي فيها وزرع دبطني شي سانجا تاسي وجهت غلوك، فإذا أنا مت نجويك زمر شما فلا تصحبني نائحة ولا نار، يغبى ما بسي وويلا أو تشري ويرونا دابا نكوي أو نبى رسم رواجي ويرونا لك دابا نكوي أو تكلم إذا فخكر من فشم عليك التراب شنا خاور برا بلا خاور واجب و بدیز مکه کی بدی خاور که غر خلق برا چیزی دی ایمان غرون بدی خاور که برا چیزی تقوادار نیکان امامان علماء تردی جی پیغمبران برا با خاور که برا چیزی کلی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلق کرش و واقع برایش انشاءاللہ. أنس بن مالك رضي الله عنه ويجي مات ذكر له مويد بيغمبر صلى الله عليه وسلم دور جلال فاطمي ومات ويجي يعني تاسو سنگا زلم سنگ من لدى خبرة أو سنگ بدا كارو كي خورو مرواغ استو دا الله بيغمبر موارد دير گران كار كي خلنا كلا سلين
بدي سي موقف كي شي جال تبكي اغا سجي سرت اللاوي بدي رو قدر منو خلقو بخبل لاس ناوي يعني بخبل لاس بيخلي وكان امر الله قدرا مقدورا فعال لما يريد اللاجي سوري كي دقا بيغمبر من بخورو كي قدي صحابة كرام بمي قدي مور بلان بمي قدي وچيد وچيد خلق بخورو تكوزي بيجو خورة برا بان رواجة مدى يو كارغو كي نزمان نسيهتي او وسيهتي بدا قوي نسيتونا وسيتونا دا ما لغا نو ديس باز دا ظلم اغا نسيتونا وسيتونا وكي جنبو لما الورنكي وبلاني لورنكي اپتے دو اجي دا دا بيسي شو بيدي سي كاربو كي كزم خخ کرم و خور رم نما نرواج ودا اقيمو حول قبري زما دا قبر نبزر نزل قدر ما تنحر جزور ويقسم لحمها دوم رتیم با ودرگی لکی و سڑی چی اوخ علال کی و سرمنتی و باسی و بیاب وقت تقسیمی تا سبو و لعبی ودی وی انظر ماذا اراجع به رسول ربی چی سو بری ماذا ملکی رو جواب نیکر تا سبو دزا چی سو بری ما منکر و نکیر لجواب نیور کر تا سبو تعدی لکو قبر تا با ودرگی زمان قرب دعا گھنو واری والله تبصر شنو كي وانظر ماذا اراجع به رسول ربي شي بيز السي جواب وركم ملكين وتا منكر ونكير تا بدك تيم كي يون اشنا خبر دو شو امام ابن سعد رحمه الله ده روايه روي عمرو بن العاص كلام كدنا لو عام وقاتك ولدا خبره بك ولا جيره زحيران مجي وسليما نزن كدن ريشي وعقلي كاركي ودي منتلا نيشي ويلا جدا مرك سنشيري لكن عقل دي كاركي خو بياني كا اشوي بوتغتي بيتا خبر رايتك تي بلار قربان تانا منبر تودري قد وغاني بكو استا قبرنا بزر وابس نرايشو دیشو توی پلار وی تابو ویچی وشلی عقل کار کیو دیده مرک حالات نبینی نن تب بین کرا مرک سنگ وشلی رایسی نزن کدر سنگ وی وی دیوال تا مخکڑ و مخی روارا و تیوی یا بونی ازوی الموت اجل من ان یوسف نزن کدر دا سخت بین ولوانا ده دیسی طاقت به انسان کی نیجی دا پورا بیان کی زی پورا نیشم بیان ہوئی خود دوم را براتو ام دیسی خکاری لگا چاچی غر را وڑی و زمان با مرئی اخو دی و زمان با دی سینکی جی چا گنی مندی لی دن نو را کھائی کی و دا غیسر دا رگون روزی او دیسی خکاری لگا زمان دا ساچی بستن کی دن تیری کی و دا سی تکلیف دی بأسمان توك تدوي اللهم إنك أمرتنا فأطعنا يلا تمن تويلي جدا كروك ومن ندكري ونحيتنا وتمن منكري وجدا كار مكوي ومن كري فلا بريء فاعتر يلا زيس بري نيمة جتات عزر بيانكما عزر عزر نشتي ولا عزيز فانتصر أو نبتا بني زور وريبا یعنی نبتا زوروریم جزان بچک فیو کمزور انسان تا تفروت تے ولیکن لا الہ الا انت دا عبادت حق دار نشتی مگر یو تے لا الہ الا انت لا الہ الا انت دا مرک پوری دقوی تردی جس حیثی ہوئی تا او دا اوڑکی اختر شپو رو جی دا میاش تیرہ شو دریس الوحتم کارو دا هجرت روجی دا میشی تیره شو بس سبال اختر و بردش بیلا حتبا نزم کدن را لو وفات شو دنیا دا لر عمر بن العاص رضی اللہ عن او زوبی بیسار لجنازه وکڑا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنهما او دا اختر بوروز بانی خواه کرشو اللہ سبحانه وتعالی وزرزم ملاقات بجنت الفردوس کیوکی
والذي دمرك بوهكي ممتكري مناسبك والذي دمنا بأوهكي ساواخري جكرا لازم نرازي والذي من بدي كنا ونو بدي كوتا يعني دي الله من نرابيس والله سبحانه وتعالى دي زمنا خيرني خبر دنيانا لا إله إلا الله وقرزي